اللہ بیا تعالی علوم در کئی یا بستا اولاد کی جی کم دینو سوک پیدا کئی او یو پیرا جامع حقانیہ کوڑا خٹکتا علتا یو کس فارغ شیو دیر مشر سڑیو اکثر با زور عالم دا غصر با ناستو ما او بیالتا یو یونیورسٹی کے لیکچررو مشر سڑیو دا سی اگر خبر کولے مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ اغلا حیاتو جواندیو اکوڑا خٹکیا و منگا ناستو کلاس کے منگتے کلاس اغسطا یو سڑے رہے مالدار سڑے رہے او مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ تری سے پا انتظار ناستے کلا چی پیریڈ ختم شو ورطے جیو خبری لراغلے میں اس خبر دا ویزیو مالدار ترین سڑے ما دا مال چی کم دے زما صحد نشتے اللہ دا یو نعمتنا محروم ساتلے ما اغا نعمت زما سر نشتے وی سری وی اغا دا اولاد نعمت تے زما بچی نکی او پکم ملک را دا سوک ڈاکٹر خیاغ ملک تا تلے ما زکا ما تا سمسلہ نخکاری مال وافر مقدار کرے صحدی نشتے خو اللہ دا بچو دا نعمتنا محروم ساتلے ما آخر کی تال رالما مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ جی بخبر اوکڑا یہ مالک ری جماشتے وی آو ما شمان پا کی سبق وی آو سبق وی کله چې ماشومان سبق وای داغه نه پس جمعات ته ورشا د ماشوم بر رایل به زی پر خو د غلر کا دلته به خزل پرته غلر کا درې جمعات خیال ساته پزان داسې لازم وګڼه څنګه چې فرض مون پزان باندې لازم غړي ان شاء الله کال پس بیا زما خال راشه زبستار تپوس کو با هغه بزرګ وی یو کال پس چې کندنو سړی راغی او داسې تیلې کې پیسې راغستري تیلې کې پیسې راغستې مالدار خډیر زیاتو دا د نن سلويخ 15 کاله مخکینه خبره ده او په هغه دور کې جامع قانې کې هر یو طالب علم لا د تیلې نه 50 روپۍ راغستي او ورکولې تاسو کې بس سپینګری ناسي نن له سلويخ 15 کاله مخکې 50 روپۍ څومره حیثیت لري هغه به دیو ته پته او بیا ماشاءالله اکوړه خټک کې د طلباوم تعداد نه معلوم طلباؤں چی کم دینا سونو باندی زمان کلاس کے منگا 1900 کسانو اللہ تعالیٰ پا ہر دور کی راغینا بلا علماء فارغی 50 روپے یو طالب علم لور کرل ورتے مولانا سیب اللہ یو سوی راکو کال پس راغی بل سوی اللہ ور کرو 100 بچی اللہ تعالیٰ ور کرل وجہ امتغا وچی را اللہ را کور صفائی کولا داغی خیالی ساتو را اللہ نظر پاگا باندیو